و د افغانستان د کورنۍ او چارو وزارت امنیتی معین خوشحال سادات داسې کار وکړ چې ټول افغانستان حق پکړ. دا چې سی کړی دی ویډیو را سره تر پای وګورئ په خپل وپوشه. ګرانو مینوالو یو ځل بیا مو په سلامونو هرکلی کوم. د افغانستان د کورنۍ او چارو وزارت امنیتی معین خوشحال سادات وایي د دغه وزارت مشرتابه په کابل ښار ولایتونو کې خپلو ټولو منصوبینو ته د غیر قانوني وسلو او وسایطو د ټولولو امر کړی دی. نوموړي نن شنبه په خپل فیسبوک پاڼه لیکلي چې له تېرې ورځې راهیسې د ملي پولیسو ځانګړو ځواکونو له نورو امنیتي ځواکونو سره یو ځای د کابل ښار په بیلابیلو برخو کې د تلاشۍ تمځایونه جوړ کړي چې په ترس کې ګڼ شمیر غیر قانوني او بې اسناده وسلې او وسایط ضبط کړي دي. نوموړي زیاته کړې چې د ملي پولیسو د ځانګړو ځواکونو د تلاشۍ تمځایونو په لړ کې د 130 تورو ښیښه لرونکي زرعي وسایطو ښیښې پاکې او 130 اراده بې اسناده وسایط قید او ضبط کړي دي. هغه زیاته کړې ځانګړو ځواکونو له غیر مسؤوله وسلوالو 25 جوړې نظامي یونیفارم، یو پایجمر یعنې د سیګنال شلوونکې آله او ګڼ شمیر وسلې هم ضبط کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې ولسی جرګې له وکیلانو سره د پولیسو د ځانګړې قطعې د چلند په اړه تېره شپه 12 بجې بیړنۍ غونډه راغوښتې وه. نو ګرانو کتونکو، تاسو د خوشحال سادات دغه کار څنګه ارزوئ؟ لاندې په کمنټ کې را سره خپل نظر شریک کړئ. تر بیا ښې چاري.